بيان أنجامهم قلم لبران زور وركويها سابقا بيان المخالفين وفيه بيان أنجامهم أولم يسيروا في الأرض آية دوين كرزي بسمكا كيف ينظروا جدي أغوري كيف كان عاقبة الذين سنغو أنجام دعا خلق جاغ دوين أولان دو كانوا هم أشد منهم أغيؤوا أشد دير سخت منهم دوين قوة فاعتبار دو قوة سرا وآثارا فاعتبار دو نخو سرا يومانا فاعتبار دو يادگارون سرا وآثارا وأقوى آثارا قوي آثارو په اعتبار سره یا اکثر آثارا د دنیا نه خبريږي دومره پاخه تعمیرات کړی دي چې بتور یادگار پریخي بتور یادگار کانو هم اشد اغيو اشد ډېر سخت منهم د بین قوتا په اعتبار د قوت سره د بدن په طاقت سره و آثارا معنی مې څوک بچیا په اعتبار د نخو سره په اعتبار دا یادگارون سرا فلر دی پزمکا کے فاخذهم اللہ نو اونی والدوی لرا اللہ پاک بی زنوبیم پا قبل گناہون ددوی احلکم اللہ دوی حلاک رل وما کاننم نو ددوی دا پارا من اللہ من عذاب اللہ دا اللہ دا عذاب نمیم واق سوک بچ کون کے ذالکا دا اخص چدی مدارک کوئی ذالکا دا اخص بی انہم پس وقت دی چدق کافران کانت دا کافران جو کانت تاتیهم را تلب کول دوی ترسلون پیغمبرانو دا دوی بالبینات فکفرو نو دوی کفر کرو فا اخذهم اللہ نو اللہ پاک دوی اونی ول فا اخذهم کدا فا دا تعلیل دا پارا دا اللہ ولی اونی ول فکرم دے اکونا فکفرو دا کفر دا واجنا فکفرو دا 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 فکفرو دوی کفر کرو نو زکا اللہ پاک اونی ول فکفرو علت دے فا تعلیلی دا انہو قوی شدید العقاب یقین اندقا اللہ پاک قوی قوت والا دے شدید العقاب سخ عذاب برکون کرے ولقد ارسلنا موسیٰ بی آیتنا و سلطان مبین دی تو لکی نمونہ دا اخص نمونہ دا اخص اللہ دوی اونی ول نوس اللہ یو نمونہ ذکر کی ولقد ارسلنا رالی گلی مونگا موسیٰ علیہ السلام و سلام بی آیاتنا پخپلو نہو موجزو سرا و سلطان مبین و پا دلیل خکار سرا الہ فرعون فرعون تم رالی گلی و حامانا اگر دلیل خکار سرے نبازی علماء وی دقا خاص کر دا دو موجزے یو امسا والا یو دلاس والا او بازی علماء وی لی دی چھتا سلطان مبین نروب دی روب دل خدای یو هیبت او رو بر کرو الہ فرعون فرعون تم را لے گلو و حامان او حامان تم را لے گلو و قارون او قارون تم را لے گلو رازے فقالو نو دی طول اوی ساہرون دا موسیٰ علیہ السلام جادوگر دی پا معجزاتو کی کذاب او دروغجن دی فی دعوت توحید و رسالت پا دعوت توحید او در رسالت کی بیان القرآن لکلی دی خودل تیو اشکال دی تفسیر جمل را نقل کردی اگر اشکال دار چې فرعون تکذیب کړی دی حامان تکذیب کړی دی قارون خو نو کړی قارون څه نه دی کړی تکذیب نه کړی ځکه چې دې داسې وو لکه منافق نو ده ته ولې نسبت نو فقالو ټول نو تاسو به وایئ ټولو ته نسبت تقریبا دی ټولو ته دا نسبت څه دی لکه تقریبا دی فلما جاءهم کله چې موسی علیه السلام راغی دوی ته بالحق په حق سره را شپږ کافران دي د شپږو کافرانو نومونه الله په قرآن کې ذکر کړی دي فکر هم دی وکړه درې دلته ذکر شو فرعون حامان قارون څلورم آزر پنځم ابولهب او شپږم ابلیس شپږم څوک دی لکه ابلیس فقالوا ساحر كذاب فلما جاءهم بالحق قال موسى عليه الصلاه والسلام راغي بيت بالحق فحق سرا من عندنا زم داړه قالوا ندئوا يقتل قتل کړي ابنا الذين زامن د اخر کچھ ایمان اور دماغ د موسى عليه الصلاه والسلام سرا قتل کړي نګورم اے وار کہا تب پختو کې سمانه کی دوباره قتل کړي ادا دوباره ټکه موږ کوم زین راغ تم زهري را نقل کړي اعيد عليهم القتل اعيد عليهم القتل معاد کړي پتی باندې قتل لره دوباره کړي پتی باندې قتل واستحيوا نساءهم اجوندې پرې دې خزه دې بيبيانې دې دوی يا حيا واخلې دې دوی د خزو وما كيد الكافرين ندي تدبير د كافرانو الا في ضلال الا في ضلال د ضلال يوم معنا مظهري کړي الا في ضياع یو مانا جلالین کړی دا الا فی هلاکین ندی تدبیر د کافرانو الا فی ضلال مگر دا په برباد کې دی وقاله فرعون او فرعون ویلو فرعون زرونی پرې دې ما عقل موسی چې قتل کړ موسی علیه السلام
پری رحمان چې قدر علی کنه ته چانی ویل قتل ککر ولیا د ربه دی دی بلی بیا رب خپل رب دی بیا رو بلی فکر هم دی کنه لیم نہ مننی چې دا رب دی من کړی موسی علی السلام مننی زمانہ ولیا د ربه بیا دی رو بلی خپل رب انی اخاف یقینا زیرکم ایبدل دینکم چې دی به بدل کړی دینکم دین دستاسو مذہبی نقصان بدر کی او ایو زہرا یا بدی ظاہر کری فی الارد پزمکہ کی الفساد فساد سیاسی نقصان بو کی وقال موسیٰ انی عصت بربی و ربکم اوی موسیٰ علیہ السلام و سلام چکلے دا دمکی وارے دا کنا موسیٰ علیہ السلام سوئی انی عصت بربی ما پناہ غختل دا بربی پخپل رب باندے و ربکم او پرب دستاسو باندے من کل متکبرین من کل متکبرین من شر کل متکبرین دا شر دا هر متکبرنا لا یؤمنو چې هغه ایمان نه لري بیوم الحساب په ورځ د قیامت باندې ما په الله باندې پناه نیولې ده ما له به الله پاک امن راکوي پناه به راکوي پسوس غربتونه واضح دي ښه